او د بادشاہي نن دنیا هغې ته حیرانه ده. امن، زبردست امن. معمولی غوندې ظالم په مظلوم ظلم نشو کولی، سزا به یې ورکوله، او په سزا کې به دې ته نه کتل چې دا مشر دی که کشر دی، مالدار دی او که دا غریب دی، او که دا د لوی درجې دی او که هر څوک دی، گورنر دی ولی نی، هغه له به سزا ورکوله. چې کوم عاملان او گورنران یې مقرر کړي وو په هغې به 4 شرطه لګول. یو شرط به یې پیدا لګاو چې ته به په قیمتي څاروي سورلي نه کې، برزاون اعلا اس په هغې به سورلي نه کې، قیمتي اوښ په هغې به سورلي نه کې، کوشش کوه چې په خر سورلي کې یا کمزوري اوښ باندې به سورلي کې. خو چې عام حالاتو کې ته ګرځې، یو خو جهاد لځې نو بیا خو قیمتي اس پکار دی، خو چې عامو حالاتو کې ته ګرځې، کور ته ځې، دفتر ته ځې، د مسلمانانو حالات معلومه، نو په قیمتي سورلی به سورلي نه کې، کمزوري سورلی باندې به سورلي کې، چې خلک دونه وي وګوره لکه گورنر صاحب داسې قیمتي سورلي یاره چې داسې زم وي. او بل دا دی چې قیمتي په سورلي کې دا د بیت المال سره زیاتې هم دی، دا ډېرې پیسې غواړي، داسې به نه کې، په معمولي سورلی به سورلي کې. یو دا شرط. دویم شرط دا چې قیمتي نری جوړه به نه اچوې، غټه جوړه به اچوې، پیړه ډبله، کم چې عام شپونکیان اچوي او مزدوران یې اچوي، چې ستا د یو مزدور او د لیبر جوړه برابري، چې دا فرق پکې نی، قیمتي جامه نری دا به بالکل نه اچي. دریم شرط به دې پکې دی چې قیمتي خوراک به هم نه خوري. اوس که خورې خوره ستا خپل کار دی، خو چې کله عامل شوې او گورنر شوې نو شرط دا دی چې قیمتي خوراک به نه خوري، عام خوراک به خوري. او که چرته داسې مقرره چې خلک تا سره ناست دي او یو ځای ډوډۍ خوري، نو چې کوم هغه لیبر او مزدور خوري هغه به خوري، زیاتې قیمتي ډوډۍ به نه خوري. او څلورم دا دی چې په دروازه به دربان نه ودرې، چې چاته حاجتي او حاجت والا تاله راځي چې هغه ته رکاوټ نه درله راځي. او که د یو انسان ضرورت یو راتلی نشي نو کور ته به ورځئ. او د شپې او د چوټۍ پر وس کې به په لارو کوڅو کې ګرځې، د خلکو حالات په معلومه، دې ته خدمت وایي، داسې خدمت پکې. او د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی، په هغې به عمل کې چې د خلکو نه ځان به اوچت نه حسابې، ځان به لوی نه حسابې. خلک چې په ځمکه کښېني په خوره په خوره به ورسره کښېني، دا به نه وي چې زه خو گورنر یم او زه خو والي یم او زه خو ډېر لوی سړی یم. نه، چاته به په سپکه نه ګورې او نه به په اوچت نظر تکبر به نه کوې. داسې والیان او گورنران، داسې والیان لکه نن چې زمونږ گورنران او والیان او زمونږ د وطن مشران د کمو کمو ګاډو کې ګرځي، کم ځای نه دا ګاډي راغله، او کم کم خوراکونه کوي، د یو وخت په خوراک لکونه روپۍ لګوي، او کمې جامې اچوي، او چې بیا حلف علی کم کوټ او کم قصې پیسې کوي. او ځکه نه ته غریب خو دې ورشي، یو دربان نه چې 10 څوکیداران ولاړي، پولیس ولاړي، پرېږدي دې ورته نه، ځکه خو نظام ګډوډ. دا شرطونه یو ځل د مدینې منورې په کوڅو کې روانو، یو سړي ول آواز ورکړ، وی امیر المؤمنین، تا چې د گورنر د پاره دا کم شرطونه لګولې دي، نو دا به تا د الله د عذاب نه د قیامت پر ورځ بچ کړي، په دې به خلاص شي. چې شاته وکتل، ولې؟ وی ورشه د مصر گورنر ته دې وګوره
چې کوم عامل دی هغه ته وګوره نو تا ته به خپله پته ولګي د قیامت په ورځ به د مصر غریبانان او ستا به ګریوانې بس فورا راغې د مصر گورنر څوک و عیاض ابن غنم فورا راغې یو صحابي دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم محمد ابن مسلمه هغه وی لاړ شه لاول په مصر کې د خلکو نه معلومات والا تپوس وکړه د دې گورنر او بیا چې په هغه ورننوځې نو که نقصان پکې و او زما شرطونه پکې پوره نو عمل یې نو کړی نو د مټه به ونیسې چې څنګه هغسې به مال راولې په کوم حالت کې ناست دي په هغه حالت نه به یې روچت کې او دلته به مال راول محمد ابن مسلمه رضی الله عنه لاړ په مصر کې تپوس وکړو یاره چې دا زمونږ گورنر صاحب تاسو څنګه سړی دی دا چا نه به یې تپوس کو اهل ری نه د نیکانو خلکو صالحینو نه یې تپوس کو عالمانو نه محدثینو نه یې تپوس کو یاره دا گورنر صاحب څنګه دی یاره سړی خو بد نه دی ښه دی خو دا ده چې خلکو سره ښه نه میلاوي چې ورشې نو بار په دروازه دربان ولاړي نه دی پرېږدي بار به ولاړې په لینډ باندې او چې کم مالداري هغه مخکې پرېږدي غریبانان نه پرېږدي او دا یو مسله خو پکې راغله بل ځای ورغې هلته یې تپوس وکړو بل ځای ورغې خو چې چا نه هم تپوس کوو دې ته احتساب وایي د خپل عامل دقه احتساب تو کا چې دې تا نه کرپشن وکړي غم خدا دی چې مشر غلا کوي کشر وخامخا کوي غم خدا دی چې مشر عمل نه کوي په دین او په شریعت کشر هم نه کوي غم دا دی چې مشر رشوت اخلي کشر به خامخا اخلي غم دا دی چې مشر کې تکبر وي نو په کشر کې به خامخا تکبر وي چې د بره نه سمیږي دغه احتسابي عمل نه چانم چې تپوس کوي نو هر یو وایي چې یاره نور خو ډېر ښه سړی دی خو تکبر پکې ډېر زیات دی کبرجن دی او لویوالی دی او ځان ته خوښ دی بس چې دا معلومات یې واغېشتل نو د هغې نه پس محمد ابن مسلمه رضی الله عنه ورغې د عیاض ابن غنم چې کم دربار و د گورنر هاوس ورته وی او کار څه ورته وی هلته ورغې چې ورغې نو په دروازه باندې واقعي دربان ولاړ او دته یې ودرېږه هغه وی زه عیاض سره ملاوېږم وی ودرېږه صبر وکړه زه به ترې تپوس کوم چې هغه اجازت ورکړي بیا به ملاوېږي وی زما ضرورت دی دربان ته څه ضرورت دی اجازت ته څه ضرورت دی وی دغلته په ارام کښېنه دا د گورنر صاحب اډر دی هغه به اجازت درکړي چې هغه دې وخت فارغ دی نه دی فارغ آرام کوي که آرام نه کوي وی ښه داسې وکړه اجازت یې ترې غواړئ نو ورته ووایه چې عمر یو سړی را لېږلی دی چې د هغه نوم دی محمد ابن مسلمه تا سره میلاوېږي خو چې دربان ورغې او ورته یې وی چې امیرالمؤمنین صاحب سړی را لېږلی دی او نوم یې خو مشهور محمد ابن مسلمه خو مشهور د پیغمبر علیه السلام صحابي و بس سړي باندې رپرپې راغې او نیغ ودرېد او دی چې سنګ وی راځه صاحب چې دی سنګ ورننوته نو په نری جامه قیمتي جوړه کې ناست و دویمه یې ورسره ونه کړه وی دا مټې ونیو وی راځه امیرالمؤمنین دی غواړي وی ښه صبر وکړه چې دا جامې بدلې کړم او نور جامې واچوم د سفر او جوبه چوغه واچوم وی امیرالمؤمنین وی چې په کوم حالت دې ولید په حق یې راوله فورا راځه د مټې ونیو د هغه ځای نه را روان کړو مدینې منورې ته یې راوسته حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په مدینه منوره کې مسجد نبوي کې ناست و د هغه دارالخلافه خو مسجد نبوي و هلته ناست و دی ورته پیش کوي صاحب دا ستا د مصر عامل دی دا گورنر دی عیاض چې تا مقرر کړی دی وی وایه حالت یې څنګه دی وی حالت یې وګوره دغه یې جوړه ده تا په شرط لګولو چې قیمتي نری جوړه به نه چې قیمتي نری جوړه یې چولې ده تا په شرط لګولو چې دربان به نه ودرې دربان یې ودرولی او زه په ټول ښار کې وګرځېدم هر چا د نور صفتونه وکړل خدا یو خبره ټول وکړه چې په سړي کې ډېر لوی تکبر دی دربان ولاړ دی غریب نه پرېږدي مالدار پرېږدي او خلق پلین ودرې چې کله خوښې سړی وردن نه کړي یو لوی شوشه او یو لوی مسله یې جوړه کړې ده او ډېر لوی تکبر ځان د خلکو نه اوچت حسابۍ دغه یې جوړه
حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته وی د پلار د سنم د پلار د پیژنم غنم او د پلار ته د غنم ولې وای خبره هغه سر ښکته کوي یو وی ستا پلار بغړې چیلې سرول غنم په عربی کې ګډو چیلو ته د ګډو د چیلو رمې ته او ګډو چیلو ته غنم وای نو ستا پلار بغړې چیلې سرولې او د ګډو چیلو تجارت پکاو او ګډو چیلې ډېرې خوخه وي نو په دې وجه وت خلکو غنم نوم کې خو او یو سیب خبره دې ټیک ده حضرت عمر فاروق رضی الله عنه غالک ته ورشه د ګډو چیلو د سرور راکو تکراوړ اکوتا کې راوړ وې نور در سره سره کوم خدا کوتا کواله او د بیت المال چې څومره ګډې چیلې دي زه دا په صحرا کې سره وا ساري بوزو ما خامر راوله تمام چې ما کوم شرطونه لګولې پوره کړې هغه سرخ کته کړو وی صاحب الموت افضل من ذلك وی صاحب مرګ د دینه مال بهتر دی خدا کار را باندې مکو ځکه اوسه پورې ګورنر نو خلک به وایي چې ګورنر او ګډې چیلې سرون کې وی خلک نشه دی اوس هم په سر کې شته اوس تیم په سر کې نشه شته ولې ګډې چیلې ما نه دي سرولې ولې ګډې چیلې رسول الله صلی الله علیه وسلم سرولې دي او حضور پاک فرمای ما من نبی الا رعى الغنم دا سه پیغمبر نه دی تیر شوی چې هغه د ګډې چیلې نه سرول دا هر پیغمبر ګډې چیلې سرول ګډې چیلو کې سرولو کې څه چل دی تکبر دا کې پیدا شوی دی گورنر وي دا ډنډه بواله او نیغ به دا ګډې چیلې سره او ګوره ماته وګوره چې ګډې چیلې کله سره نو چا نه وبونه غواړي کم ډنډ نه چې ګډه چیلې وبس کیا بس کې او ګوري چا نه ډوډۍ موډۍ ونه غواړي د دغه ګډو چیلو په بل شي او باغې بخپله گزاره کوي د تکړش او ته بیا وایي چې صاحب معافي را سره وکړه مرګ بهتر دی خدا کار ګران دی وایي چې دا کبر مې د سر نه نیستی که نه نو ته نه سمېږي اقه ګډې چیلې رمې وله ورکړه او ډنډۍ وله ورکړي نور درته څه نه نور ښه سړی یې ما دې معلومات کړی دی د مصر خلک د نور صفت کوي انصاف در کې شته ښه سړی دینداره سړی یې خو دقه یو تکبر د کې پیدا دی چې دا کبر لږ اوځي نو هله به کار کېږي څو ورځې پې هغه ګډې چیلې وسرولې او بیا راوسته وی راشه دلته ما سره مخامخ کښېنه وی وایه که نه څه دې خوښ دي اوس واپس ته ګورنر کم او که نه مدینه شریف کې پاتې کېږي او که دا ګډې چیلې سره وی امیر المؤمنین ما خو د ګډو چیلو د سرولو خوند نو لیدلې واقعي زما پلار به ګډو چیلو سره مینه کوله او سرولې به امیر المؤمنین دا لذت او خوند خو ما نو لیدی دی کې چې کم خوند دی او کم لذت دی او زما د خپې چې کله خوږ شي او کله ستړی شمه او جامونه مې خولې بیږي او د ډنډو بوس کمه او بیا الله ته ودرېږم او الله ته وجاړم زما قسم په خدای چې دی کې کم خوند دی او کم ټیسټ دی او کم لذت دی ګورنر کې نه چې امیر المؤمنین په بادشاه کې هغه خوند تا ته ملو نه شي بس زما دا ډیوټي قبوله ده مهرباني وکړه او ما هم د دې ګډو چیلو څوکیدار مقرر دونه نفقه راکوه چې زما د بچو زما د ښځې پې ګزاره کېږي ډېر خوند راکوي چې دا کله ستړی شم او بانګ ووایي او زه ودرېږم الله ته په هغه خیرنو جامو کې الله ته ودرېږم او الله ته زاري وکړم او وجاړم او ډېر خوند راکوي چې زه ستړی یم او د شپې ودیم ټوله ورځ مې ګډې چیلې سرولې او ګرځېدلې یم او د شپې کله ودیم او زه راپاسم او الله ته ودرېږم او تهجد کوم ناریم خېټه مې خوږېږي او سر مې ښکته کړي نو ما ته خپل پیغمبر را یادېږي ما له ډېر خوند راکوي امیر المؤمنین ګورنري دې بل چاله ورکه سنبال کا زما ګورنري نه پکه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته وایي عیاض ابن غنم اوس د ګورنرۍ قابلې نور صفات ته برابر دي خدا یو شی درکې نو اوس د ګورنرۍ قابلې ځه اړر دی د امیر المؤمنین واپس مصر ته ځه او ما د مصر ګورنر کړه حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه صاحب کم صحابي دی سعد ابن ابي وقاص اوهو هغه د کوفه ګورنر کړو
خلکو په شکایت وکړه. دا قصه به راته چې د بل وخت حکم دی وخت کې مختصر دا یو ټکی د حضرت عمر رضی الله عنه.